لیونتوب په مخه راغلی، زلمیتوب په مخه راغلی، د خپل کلي په لور لاړم، د خپل سلي په لور لاړم. چې مې کلي ته ورپام شو، تمامي عقل مې هم شو. نه ګودر و نه چینارو، نه ښکلا و نه سینګارو، هم حجرې وې شاړې پاړې، نه رباب و نه سیتارو، نه په بیره کې زانګو و نه په بیره کې چغارو، نه په کلي کې سپوږمۍ و نه په کلي کې ریبارو. نه په کلي کې سپوږمۍ و نه په کلي کې ریبارو. ما پټ په زړه کې مې له ځانه لیونۍ پوښتنه وکړه، ما په کلي کې د چا نه د سپوږمۍ پوښتنه وکړه. ویو بله ورخه تېرې ما بس پوښتنه وکړه، وایي څه کمه کلي لیواله تا یې اوس پوښتنه وکړه. څه مې خپل عمل ښه نه او څه لږې شان پیسې وي، څه مې خپل زړه کې مستي وه، څه وړې وړې نشې وي، وایي څه جرنده وه خرابه، څه دانې ورته لمدې وي، څه مې خپل نصیب ښه نه و، څه د وخت دا تجربې وي، څه یادونه د سپوږمۍ وو، څه مې نورې مسلې وي. ژوند که ښه او که وران و، بس وخت و روان.